سلام اونم نیگه هیر دوستان امید جور رو خوشحال بزیگی پر یک کلیپ که تاستا لس حقا مهم دیتابیس منیجمنت سیستمون در معرفی کوم یا سوفتویر در معرفی کوم چه مارکیت کی دیر زیاد مشهور دی هم طور سرا کتا سی پر دیر کشن لیول سرا ہو گوری من سرا اکسل یو دیتابیس کی دیشی اکسس یو دیتابیس کی دیشی مگر کچی ری لکشان دی پورتو زو ویب دیزاینیم تزو یا سوفتویر انجینیرنگ تزو یا نور نور دا سی مغلق شوبو تزو نو بیا التا مون سرا دیر قوی ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم نہ پکاری کی چیز مون ڈیٹا اپ کے ذخیرہ شی خی وساتی اگر کی سرچ وشی او وقت مطابق ڈیٹا تری واپس ریٹریو شی نو اگلاس ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم نہ کم دی رازے چے لسٹ کی Redis دا لسن پوزیشن باندې راځي موږ سره اوپن سورس دی اوپن سورس معنا تاسو ضرورت نه لري چې دی باندې پیسې مصرف کړئ نت ډاونلوډ کړئ دیس کیو ویل لایک چې کوم دی دا دیس کیو ویل د کتارونو څخه یو ډیټا بیس مینجمنت سیستم دی مایکروسافټ اکسس چې عام طور سره آفس کې تاسو سره ملاوي دی آفس انسټال کړئ کیسندرا دا بل ډیټا بیس مینجمنت سیستم دی صحیح دا هم اوپن سورس دی ڈی وی ٹو دا چکم دے دا آئی بی ایم کمپنی پروڈکٹ دے تاس کولی شا دا هم ریلیشنل ڈیٹا بیسز کے استعمال ہولی شی مونگو ڈی وی دا هم تاسی آخستل شی دے انٹرنیٹ نے ڈاؤنلوڈ کے جانتا پوسٹ گریس کیول دا هم ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم دے سافٹ ویئر دے انسٹال کے خپل کمپیوٹر کے بیک اینڈ پارا او زیاد مشهور مایکروسافت سکیول سرور چې زیاتره ډیولپران استعمالي که ویب ډیولپران وي که هغه اپلیکیشن ډیولپران وي مای سکیول د هغې نه مشهور ویب ډیزاینینګ کې بهترین شی صحیح او نمبر ون پوزیشن چې نن مارکیټ کې زیات چلیږي اوریکل دوستانو دا و لس هغه بهترین ډیټا بیس مینجمنټ سیستم سافټویر چې د توجه نه مو